السلام علیکم ملګرو. نن زمونږ درس دی د فرانسوي ژبې ګرامر په باره کې. نن راځو د فرانسوي ژبې د ګرامر په باره کې خبرې کوو. مخکې له دې چې درس شروع کړو، که چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو شیر کړئ چې نور ملګري هم وویني. اوس راځئ چې لومړی درس د ګرامر په باره کې زمونږ دی چې لومړی درس نه شروع کوو. تر اخره پورې هفته کې یو ځلې تاسو ته د ګرامر ویډیو مونږ وړاندې کوو. نن د فرانسوي ژبې د ګرامر په باره کې خبرې کوو. فرانسوي ژبې مهم فعلونه چې په دریو ګروپونو ویشل شوي دي هغه په باره کې خبرې کوو. هر یو ګروپ سره د مثالونو تاسو ته تشریح کوو چې لومړی ګروپ کوم یو دی، دویم ګروپ کوم یو دی، دریم ګروپ کوم یو دی او کوم ګروپ کې کوم فعلونه شامل دي او څنګه په زمانو کې استعمالیږي. ټول تاسو ته په دې ویډیو کې معرفي کوو، تشریح کوو. راځو اوس د لومړی ګروپ خبرې کوو. لومړی ګروپ هغه فعلونه دي چې په یار باندې ختمیږي، یعنی هغه فعلونه چې په آخر کې ای آر حرف ولري هغه ته ایار فعلونه وایي چې لومړی ګروپ لري چې فرانسوي ژبه کې ورته او اخ باندې چې ختم شوی وي هغه ته چې وایي ایار ګروپ. هغه لومړی ګروپ دی چې لومړی ګروپ پورې دغه فعلونه تړلي دي، لکه مانژې معنا خوړل. وګوره مانژې په ایار باندې ختم شوی دی. همداسې شانتې سندره ویل، پغلې معنا خبرې کول، دا ټول په او اخ باندې ختم شوي دي. نو او اخ باندې چې ختم شوی وي هغه لومړی ګروپ پورې اړه لري. اوس دویم ګروپ ته راځو. دویم ګروپ هغه فعلونه چې په آیار باندې ختمیږي. دویم ګروپ هغه ګروپ دی چې د دې ګروپ ټول فعلونه په آیار باندې ختمیږي، خو لیکن د او آیار ګروپ بعضې فعلونه په دریم ګروپ کې هم موجود دي، لیکن هغه فعلونه چې په دویم ګروپ پورې اړه لري هغه آیار ګروپ ورته وایي. چې لومړی فعل لکه فینیر، اژیر، غوسیر، وګوره په آیار باندې ختم شوي دي. ما خو تاسو ته دلته آیار وویل ځکه چې زیات خلک په فرانسوي باندې لومړی نه پوهېږي. لومړی چې شروع کوي آیار باندې ټول په انګلیسي باندې پوهېږي، ځکه مې آیار ویل که نه دې ته آیار ته په فرانسوي کې ای اغ وایي. اوس راځو دریم ګروپ ته. دریم ګروپ شروع کوو. دریم ګروپ هغه فعلونه چې په آی آر ای او آی آر باندې ختمیږي، لکه پووار توانمندي چې دا په او آی آر باندې ختم شوی دی. وولوار معنا غوښتل چې دا او آی آر باندې ختم شوی دی، دا دریم ګروپ پورې اړه لري. پختیر پرېښودل، تلل، دا آیار دی، بیا هم دریم ګروپ پورې لري، ځکه موږ مخکې ویل چې بعضې آیار وربونه دي چې هغه دریم ګروپ پورې اړه لري، لکه سوختیر، سوختي هم وتلو ته وایي، دا هم دریم ګروپ پورې اړه لري. پراندر آر ای باندې ختم شوی دی. اپراندر یادولو ته وایي، هم دریم ګروپ پورې اړه لري. متر خرڅولو ته وایي، دا هم دریم ګروپ پورې اړه لري. خو ما خو دلته تاسو ته د الفابet په انګلیش کې تلفظ کړل ځکه چې نوی ملګري چې دا ژبه یادوي د هغه په فرانسوي حرفو باندې نه پوهېږي، ځکه هغو لپاره ما په انګلیش کې تاسو ته تلفظ کړی. که چېرې غواړئ چې نور ګرامر زده کړئ نو موږ سره یو ځای شئ. موږ روزمره تاسو ته ګرامر په باره کې خبرې کوو. په نورو ویډیوګانو کې د هر جاري زمانې په باره کې خبرې کوو. په راتلونکو ویډیوګانو کې د زمانو په باره کې خبرې کوو چې همدغه فعلونه په هره زمانه کې موږ څنګه استعمالولی شو. راتلونکې زمانه، تېره زمانه، هره جاري زمانه څنګه کولی شو یو فعل په دې زمانو کې موږ استعمال کړو. او د ګرامر په باره کې چې یو فعل څنګه په یو زمانه کې استعمالیږي، څنګه د هغې د ټولو په باره کې موږ ویډیوګانې جوړوو او تاسو ته شیر کوو.